السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه امید کوم چې تاسو به روغ او جوړ یې. محترم زما دا ویډیو نن صرف د صلات تسبیح موز او د هغې د طریقې په باره کې ده. ډیرو محترمو دا سوال هم کړو چې موږ ته دغه طریقه وښودلی شي، نو دې د وجې نه ما وغوښتل چې دغه ویډیو زه جوړه کړم. محترمو په احادیثو مبارکو کې د دې صلات تسبیح موز ډیر فضایل او مناقب وارد شوي دي، حتی چې په بعض احادیثو کې راځي چې الله تعالی د دې موز په برکت او په توفیل سره د انسان مخکینی او رستنی او په هیري او په ارادې سره نوي او زاړه ټول ګناهونه معاف کوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام یو مرتبه خپل ترو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل: ای زما ترو، کته نه کېدی شي دغه موز هر ورځ کوه، او کچېرې دا درنه نشي کېدی یعنی هر ورځ یې نشي کولی، نو په میاشت کې یو مرتبه کوه. که په میاشت کې هم نشي کولی نو په کال کې خو یو ځل خامخا دغه موز کوه، او که چیرې دام نشي کولی نو په خپله زندګۍ کې یو مرتبه خامخا دغه موز وکړه. نو دې د وجې نه ما د صلات تسبیح د موز دا طریقه دو تصویران د فیسبوک نه ډاونلوډ کړي دي، یو په اردو زبان کې دی، یو په پښتو زبان کې دی. نو مزید د طریقې دپاره ما سره راځئ چې د موبایل سکرین ته لاړ شو او دغه طریقه ترې زده کړو. دا زما د موبایل سکرین دی چې تاسو یې ګورئ. خو یو خبره به زه وکړم دلته محترمو، چې ډېر ملګري او دوستان به دا سوال کوي او اعتراض به په ذهن کې راځي چې دا خو یو ډېر اسانه عمل دی، موږ به هم فیسبوک کې سرچ کړو یا یوټیوب کې ځان ته به یې راواړو زده به یې کړو. زما مقصد صرف د ستاسو توجه دې طرف ته راګرځول مقصد و، ځکه دا خو اسان کار دی. نو ما به چې راشي دا ویډیو جوړ کړو نو خلکو توجه به دې طرف ته لږه زیاته شي. نو اوس به زه لاړ شم چې فیسبوک نه ما کم تصویران راړولي دي هغه دوه هغه به وګورو او طریقه به ترې زه مې زده کړم او تاسو به یې ترې زده کړئ انشاءالله. نو ما سره راځئ، دغه فیسبوک دی. نو دا چې کوم تصویران ما راړولي 26 تصویران دا زه کلیک کړم. دا چې ما کلیک کړو نو دې کې به زه ډومبې هغه فوټو ته ورشم چې کوم په پښتو زبان کې لیکلی شوی دی. اول د پښتنو ورونو د پاره هغه تصویر زه کلیک کوم او طریقه به ترې زده کړو. دا دی ما سره تصویر برې پې لیکلي صلات التسبیح، او هغه کلمات چې کوم بار بار په هر رکن کې ویلی کېږي هغه دی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. اوس دلته لاندې لیکلي دي زه چې کوم ځای کې به هغه کلمات وي او څو مرتبه به هغه شمیر دا دی دلته دا لیکلی دی. نو موږ به ډومبی راشو ځای ته. نو چې کله انسان د صلات تسبیح د مونځ نیت وتړي، تکبیر تحریمي ته الله سوچت کې الله اکبر وایي، نو سبحانک اللهم ثنا چې شروع کې ولا اله غیرک ته چې دی ورسي، نو د دې نه وروسته به او د تعوذ او د تسمیه نه مخکې به دی 15 مرتبه یعنې 15 ځله دغه پاسني کلمات وایي. بیا به د دې نه پس د دغه کلمات ویلو نه وروسته دی به سورې فاتحه او سورې اخلاص یا یو بل سورت چې د زدهی هغه به وایي. د دې نه وروسته او د رکوع د تلو نه مخکې به 10 ځله دغه پاسني کلمات دی وایي. د دې نه پس به په رکوع کې سبحان ربي العظیم 3 ځله وایي، او بیا به وروسته دغه پاسني کلمات 10 ځله هلته هم وایي. چې کله دی قومي کې ودرېږي، قومت دې ته وایي چې انسان او رکوع کې د رکوع نه پورته سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ورسي، نو دی به په اطمینان سره مونځ کوي، سکون او آرام سره مونځ کې به جلتی کول نه دي پکار. نو د قومي په صورت کې به هم دی 10 مرتبه دغه پورتني کلمات وایي. بیا به دی لاړ شي سجدې ته. سجده چې ده وکړله نو سجده کې به سبحان ربي الاعلی 3 ځله وایي، بیا به پاسي لږ به کینی. نو ګوره که موږ تاسو وګورو که هغه هر یو مونځ په هغې کې 2 سجدې موږ تاسو کوو، نو یو سجده چې سړیو کې راپاسي بلې سجدې ته ځي دی په منځ کې لږ غوندې انسان کینی، نو دغه لږې ناستې ته چې کوم دی جلسه وایي، نو دې کې به هم دی 10 مرتبه د پاسني کلمات وایي. بیا به دویمې سجدې ته لاړ شي، په هغې کې به هم سبحان ربي الاعلی 3 مرتبه وایي، او هغې نه وروسته به د پاسني کلمات 10 ځله هلته هم وایي. همدغه شان څنګه لومبني رکعت کې د ولا اله غیرک نه وروسته 15 مرتبه د پاسني کلمات ویل دي، دغه شان په دویم رکعت کې او په دریم رکعت او څلورم رکعت کې هم د ولا اله غیرک نه وروسته دغه کلمات به دی وایي.
او ملګرو خبره یاد وساتئ چې دغه مونځ څلور رکعتیز مونځ به وي، څلور رکعته به وي. او څنګه د دې نیت داسې دی چې څنګه موږ د نفلو نیت کوو، د اشراق د مونځ، د تهجدو، د ساخت د مونځ، د چاش، نو دغه شان د دغه صلات تسبیح چې کله دې مونځ کوي نو صرف نیت مغه نیت دی، صرف د دې نوم به پکې واخلي او څلور رکعاته به پکې یاد کړي. یو رکعت کې تقریبا دا جوړیږي 15 مرتبه، نو په څلور رکعاتو کې به دا شي 300 مرتبه. نو په څلور رکعات سړی تو سره تسبیح منځو کې نو ټوټل دا پکې جوړیږي 300 ځله مرتبه به دغه کلمات وای. نو دا زمونږ سره هغه د پښتو تصویر چې تاسو ولیدلو. که څوک زما په د خبرو باندې نه پوه شي نو هغه د تصویر ته وګوري، د تصویر نه ریزه کې دا د هغه کلماتو چې کوم بده پکې وای او دا د هغه ځای کوم ځای کې به دغه کلمات وای او څو ځلې به وای نو هغه دا د شمیره. اوس بلل شو محترمو چې کوم ما سره په اردو کې هغه تصویر ما د فیسبوک نه را ډاونلوډ کړی دی، هغه ما سره دا د زبې کلیک کما نو طریقه ما غا طریقه له صرف هغه په پښتو زبان کې او د اردو کې د صلات او تسبیح لیکل ورته د کلمات دي او دا هغه مقام یعنی زه چې په کوم ځای کې به دغه کلمات وای او دا ور سره د تعداد نشمیره چې 100 مرتبه به وای. نور مزید د تاسو وخت ځای کول نه غواړم. الله دې موږ تاسو ټول ته دا طاقت وسره کی او خاص کر په دغه مبارک میاشت کې چې د صلات تسبیح موږ تاسو وکړو او په دې باندې عمل وکړو.